السلام علیکم دوستانو، امید دی چې ښه به یې. نن به زموږ سره په MZ Play کې زموږ تھرډ ویډیو وي. هغه موږ ویډیو په رجسټریشن باندې خبره کړې وه، په ډپازټ باندې موږ خبره کړې وه. نن زموږ ویډیو وي په وډرال باندې. MZ Play کې به موږ وډرال څنګه کوو. یو د MZ Play نه وډرال کول دي، یو وډرا ویریفیکیشن. وډرا ویریفیکیشن باندې به موږ بیا بله ویډیو جوړو. په هغې کې به موږ د وډرا ویریفیکیشن ټیلیګرام ګروپ یو کسټمر سروس دی، د هغې سره به موږ هغې ته به موږ لکه په باینانس کې چې څنګه خلک رجسټریشن کوي، خپل آی ډي کارډ فرنټ پیج بیک پیج، دغه شانتي د ډپازټ پروف، دغه شانتي خپل USDT کم اډرس چې کوم دی د باینانس د هغې نه به سکرین شاټ وي. په دې ټول باندې ویریفیکیشن باندې چې چاته بیا مسله راتله، اول تاسو خپل اکاونټ رجسټر کړئ. لینک ستاسو سره په ډسکرپشن کې موجود دي. ډپازټ طریقه پکې موږ کولې ده. په سیکنډ ویډیو کې زموږ سره چې کوم تھرډ ویډیو ده هغه به زموږ سره په وډرال باندې. نو راځو تاسو ته ښیو چې وډرال به څنګه کوو. بیا چې وډرا کې چاته پرابلم راتلو هغه ویریفیکیشن ما ویله کوو. په هغې باندې به هم زه یوه ویډیو جوړه کوم ستاسو لپاره چې تاسو کامیاب شئ او پیسې وګټئ. نو راځو وډرال طرف ته. اوس زموږ سره په دې اکاونټ کې 695 RM دي، 695 RM دي. یو 1 RM چې کوم دی زموږ سره PKR 60 to 70 PKR easy 1 RM 60 to 70 rupees. نو 695 لا په 70 کې ضرب ورکوي نو دې به تاسو ته پیمنټ راوځي په PKR کې. موږ راځو اوس وډرال طرف ته. رابه شو موږ په وډرال باندې کلیک کوو. بس وخت راځي په وډرال باندې کلیک. چې کله تاسو ډپازټ کوئ نو دلته به تاسو خپل اډرس چې کومي موږ په ډپازټ کې طریقه کولو دا ستاسو اډرس دی د باینانس. دلته به تاسو بینک پلس نشان وي، په هغې باندې به تاسو کلیک کړئ. خپل کم د باینانس کم اډرس چې کوم دی هغه به تاسو دلته پوټ کړئ یا به ستاسو سره راځي. نو راځو موږ دلته سلیکټ اماونټ USDT. د دې نه وډرال کېږي په USDT کې. ډپازټ کې موږ ویلو چې د دې نه به ډپازټ کېږي په څه کې؟ په USDT کې به کېږي. په ایپس کې ټول چې کوم دی پیسې چې کوم دي هغه په RM کې دي. تاسو ته شو کوي په RM کې. ما تاسو ته وایي چې 50 RM چې کوم دی دا تقریبا 10.5 USDT داسې کې راځي. 50 RM په دې کې مینیمم ډپازټ 50 RM دی، مینیمم وډرا دی 50 RM ده، تقریبا 10.5 USDT. موږ راځو په RM کې کلیک کوو. دې په تاسو اوس ګورئ زموږ سره به شو کېږي په دې ځای کې USDT کې به موږ ته شو کېږي. موږ کلیک کوو په څه شي کې؟ په RM کې موږ کلیک کوو، یعنې موږ د 50 RM کوو. 10 پوینټ دلته تاسو وکړئ چې زموږ سره راغله څه شي. دلته موږ 50 ورکوو RM. زموږ سره راغله دلته څومره زموږ سره راغله 10.52 زموږ سره USDT راغله. موږ به دې شی کوو. was insufficient turn or ما ته اوس څونه RM پاتې دي چې زه به ایبل شم د وډرال. کله چې تاسو په دې کې 50 RM ډپازټ وکړئ وډرا کې به تاسو بیټ ولګوئ او تاسو 50 RM کله دلته به زموږ سره راځو د وډرال کرایټیریا چې کومه زموږ سره به موږ تاسو ته وښایو. بیسیک څیزونه دي په دې کې دونه ګران نشته څه شي، ځان ته به دا ګرانوئ نه. راځو موږ دلته وایي چې په فرست نمبر باندې موږ ته وایي چې need to bet RM2 to be able to withdraw. نو په دې کې اوس ما ته 2 بیټ پکار دي چې 2 بیټ زه ولګوم. کوم ټریډینګ چې کوم موږ کوو 1 بیټ زه ولګوم یا لوز شي یا وین شي. لوز پکې مثالي یو وین پکې مثالي. چې کوم لوز شي یا وین شي نو چې 2 بیټ زه ولګوم زما وډرا بدل څه شي ایبل شي. دلته به راشي ایبل، دلته به راشي چې need to able to withdraw. وډرا ټایم چې کوم دی زموږ سره دلته دا ښیي in day remaining withdrawal timing 3 in day. په یوه ورځ کې زموږ سره د MZ Play نه 3 وډرال کېږي. د 3 نه سیوا به زموږ سره وډرال نه کېږي. یو پر تا وډرال وکړو فرست ټایم، سیکنډ ټایم باندې تا وډرال وکړو، تھرډ ټایم تا وډرال. نو فورث باندې چې ته وډرال کې او ستاسو سره هغوی په پروسس کې چې یا ستاسو سره ریجیکټ کړي وډرال ریجیکټ کړي. نو په وډرال کرایټیریا کې موږ ته لیکلي چې in day remaining withdrawal time 3 زموږ سره به 1 ډے کې زموږ سره 3 وډرال کېږي. که هغه تاسو ډېره لګوئ او که وړه لګوئ، 50 RM لګوئ که 500 RM لګوئ. اوس راځو موږ وډرال اماونټ رینج ته. زموږ سره وډرال اماونټ کې لیکلي دي چې وډرال اماونټ کې زموږ سره څه لیکلي دي؟ وډرال اماونټ رینج د 50 RM نه والا مینیمم 50 RM موږ تاسو ته وي چې ډپازټ 50 RM کېږي. 50 RM نه څومره راځي نو 10.52. دلته موږ ورکړی او 50 نه 50 نه څومره 10.52 USDT دی راځي. وډرال کې موږ وډرا اماونټ رینج چې دی د 50 RM نه والا 90 लाख RM پورې زموږ سره د دې نه وډرال کېدی شي.
اوس په ون ټایم باندې ته دې نه که 5000 withdrawal کې RM 50,000 کې د دې نه RM کېږي 3 bars دې ته withdrawal کولی شي. بیا which after withdrawal you need to confirm the blockchain main network 3 times before arrive your account. 3 times چې کله تاسو withdraw کوئ هغه 5 منټ نه والا او 10-15 minutes چې زیات ټایم withdrawal والی د 20 منټ نه خو زیات ټایم نه یا یې ریجیکټ کړي بیا به تاسو ویریفیکیشن یو کار صرف تاسو ویریفیکیشن کوئ په هغې باندې به تاسو ویډیو راوړو دا ویډیو چې کوم دی دا به تاسو لایک کړئ شیئرس کړئ یو بل سره شیئرس کړئ په دې ایپس باندې په دې ویب سایټ باندې کار شروع کړئ د دې نه فایده واخلئ ځکه چې ورځ په ورځ د دې ممبران سیوا کېږي او کمیږي نه. Please confirm that the operating environment is safe to avoid information being tampered with early. دا البته زموږ سره راځي اوس راځو موږ تاسو خپلې ویډراګانې ښایو چې کله تاسو دلته دغه د ویډرا د کرایټیریا چې کوم دا پوره کړئ بیا دلته تاسو 50 RM ورکړئ دلته خو تاسو کم ایډرس چې د باینانس دی تاسو مخکې نه سلیکټ کړی دی بیا به راشئ ویډرال ته په دې باندې به کلیک وکړئ ستاسو سره ویډرا کنفرم شي. موږ راځو خپل ویډرال هسټري ته په اوله کې به زموږ سره ویډرال چې کوم دی موږ خپل ویریفیکیشن کړی دی زموږ فرست ویډرال چې کوم په 11/8/2023 باندې 11/8/2023 باندې چې موږ د دې اکاؤنټ نو موږ بل اکاؤنټ ته په هغې کې هم موږ ویډراګانې کړي په دې کې موږ 100 RM ویډرال کړي ده چې تقریبا 50 RM چې کوم دی 10 USDT دی نو 100 په زموږ سره تقریبا 21-22 USDT زموږ سره راځي. داسې موږ بله ویډرا کړي سکسیس شوې ده کمپلیټ شوې ده بله موږ 70 RM کړي ده. بیا راځو موږ بله ویډرا کړي ده په 16/8/2023 باندې 50 RM موږ ګټلي 50 RM موږ په ټریډ کې ګټلي هغه هم دي کمپلیټ کړي راویستلي دي USDT باینانس ته راغلي دي او ډېر زر راغلي د 5 منټ نه والا په 20 منټس کې ویډرا کمپلیټ شوي. بله موږ په 17/8/2023 کړې وه هغه نور سره کمپلیټ شوې ده. راځو بله ویډرا تاسو ته ښایو په 18 ډیټ باندې موږ د دې نه 2 ویډرال ایستي دي یو هم دي 55 RM ایستي ده یو هم دي 54 RM ایستي ما تاسو ته وویل چې د دې نه پر ډے 3 ویډرال کېږي. فرست ویډرال دی موږ په 18/8/2023 کې موږ 55 وکړه بله هم دي 54 وکړه. اوس د دې نه موږ له پکار وه بله ویډرال ته هم کېده خو چې هلته دا بیټس لګولي او RM دې ګټلي نو بیا دې 50 RM خبره رایستی شي. دا زموږ ویډرال و ځکه چې تاسو ډیټ چیک کړئ نن 19 ډیټس دی پرون چې کوم دی موږ ویډرال کړي دي تقریبا 10+ USDT زموږ سره یو ویډرال موږ کړي ده 10+ USDT موږ بله کړي نو موږ لا په دې کې پکار دي لکه 20 USDT موږ په دې کې RM ګټلي دي زموږ خپل انویسټمنټ هم دلته پروت دی دلته تاسو وینئ ریل اکاؤنټ دلته تاسو خپل ښیم چې ستاسو یقین نه شي. په سټیجز باندې به تاسو کار کوئ په سټیجز باندې به هم ویډیو جوړه کړو ستاسو لپاره چې په سټیجز به موږ څنګه کار کوو او ویډرال ډپازټ رجسټریشن هر څه موږ ستاسو سره وکړو بس کول ستاسو کار چې تاسو پیسې ګټئ او ټریډینګز کول غواړئ یا نه کوئ. دلته آنلاین ټریډینګ سټارټ دی دا تاسو وینئ چې ټریډینګز کېږي نو دلته تاسو زموږ سره اکاؤنټ کړی زموږ سره 695 اورنج دي زموږ سره موجود دي په دې باندې موږ ټریډز لګو کم ټریډ لګو د 2 نه شروع وکړئ چې 2 لوز کوي بیا 4 ولګوئ نو په سټیجز باندې ما موږ ویډیو جوړو خیر تاسو ته لږ ما ایکسپلین کوو. अब तاسو سره چې 4 تاسو ولګو وین شو نو 2 سره مراله 2 سره نور مراله 2 خپل ځاړه راوړل او 2 تاسو سره نیوی را دټ از ټریډ نو مهرباني وکړئ چې چینل سره سبسکرایب کړئ او په دې ایپس یا ویب سایټ باندې زر کار شروع کړئ هیڅ مسله پکې نشته چې مسله راځي واتس اپ باندې تاسو څنګه سره رابطه کولای شئ کمنټس کې هم ویلی شئ.